مینا او محبت دي نو د هغه کلام اوریدلو او د هغه کلام په ختمولو باندې به موږ او تاسو ته سرور او خوشحالي میلاویږي او موږ ستاسو زړونه به د هغې نه خوشحاله کېږي ځکه چې یو عاشق یو معشوق خط یا د هغه کلام ورته اورولی شي نو هغه ته هسې د الفاظو سره او د هغې ته د کتلو سره خوشحالي میلاویږي نو که موږ او ستاسو د رب العالمین سره محبت وي نو موږ او تاسو به هم په دې ختم القرآن سره خوشحالېږو او په دې سره به موږ او تاسو ته سرور میلاویږي نو موږ او تاسو ته پکار دي چې دې مجلس ته په وخت باندې حاضر شو او خالي لمنې راغلي یو نو د دې نه څه استفاده حاصل کړو او ډکې لمنې نیسو نو د الله تبارک وتعالی محبت هغه په خپل زړونو کې پیدا کړو او زموږ او ستاسو په دنیا کې خو ډېرې زیاتې خرچې او دغه شان نور کارونو باندې پیسې لګوو خو چې کله د عظیم قرآن عظیم الشان موقع راشي نو په هغې کې سستي کوو نو دا زموږ او ستاسو د رب العالمین سره د محبت اندازه نه ده الله تبارک وتعالی د محبت اندازه تاسو د حضرت یوسف علیه السلام د هغه نه ولګوئ الله تبارک یوسف علیه السلام یو ځل په لاره باندې تېرېدو نو د یوې وران کنډر نه اواز واورېدلو سبحان من جعل الملوك عبيدا بالمعصيه وجعل العبيد ملوكا بالطاعه وای پاک دی هغه ذات چې هغه بادشاهان او ملکان د خپلې نافرمانۍ د وجې نه غلامان ګرځولي دي او غلامان یې د خپلې فرمانبردارۍ د وجې نه الله تبارک وتعالی بادشاهان ګرځولي دي یوسف علیه السلام چې کله دا اواز واورېدلو نو هغه اواز طرف ته متوجه شو او ورته وویله من انت ته څوک یې نو هغه اواز طرف نه ورته اواز راغی وای انا الذي اشتريتنا بالجواهر والذهب والفضه وای زه خو هغه یم چې ما ته په جواهرو او په سونو او په سپینو زرو سره اخیستې زه هغه یم اصل کې هغه د عزیز مصر هغه ملکه وه چې کله د هغه سره وه بیا الله تبارک وتعالی د یوسف علیه السلام په محبت کې دومره مخکې کړله چې هغه د یوسف علیه السلام نه بغیر زندګي نه تېرېدله د یوسف علیه السلام نه د مخکینۍ زندګۍ د الله تبارک وتعالی سره څه محبت واسطه نه وه اگر چې الله تبارک وتعالی ورته ملکیت ورکړی و چې کله یوسف علیه السلام ته راغله الله یې د محبت کې غرق کړله نو بیا د الله تبارک وتعالی اطاعت شروع کړو نو د الله تبارک وتعالی محبت کې دومره مخکې شوله چې بیا یوسف علیه السلام ته هم وخت نه ورکولو د الله تبارک وتعالی په محبت کې نو موږ او تاسو ته پکار دي چې د الله تبارک وتعالی محبت په خپلو زړونو کې پیدا کړو نو د الله تبارک وتعالی سره چې زموږ او ستاسو محبت وي نو موږ به بیا د الله تبارک وتعالی په کلام په اورېدو سره سرور راځي کنه هسې خو هم دنیا کې الله تبارک وتعالی خپل کلام محفوظ کړی دی او الله تبارک وتعالی د خپل کلام هغه وعده په خپله اخیستې ده الله په خپل کلام کې فرمایي انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون دې قرآن حفاظت الله تبارک وتعالی په خپله اخیستی دی د دې ذمهواري موږ او تاسو ته د دې څه ضرورت نشته دی الله تبارک وتعالی د فاسق او د فاجر د خپل نوم د دې خدمت اخلي یو واقعه به درته ذکر کړم د الله د کلام د محفوظ کېدلو په باره